اسلام علیکم ٹولو دا پارا دا زمو یو پیشنٹ دے سی عبدل صاحب دے نن ڈسچارج کی یو نو دی وی چیز سویل غواڑما دی ہسپیٹل اور ریہب سنٹر بارا کی نو دی خپل طرف نہ سویل غواڑی نو ما وی چ دا پ پیج باندې ورکو نو دی تاسو ته مخاطب دے جی سی اپ سپتا سوئی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب زو خپل کم زما خپل ڈاکٹر صاحب دوستان دی رسالت دار دی نوجوانان دی چه دا ایسو پنشه که مختلاشی بیدی نو دا اغیقو رو دا پیغام مرکوما چه لکا ما دا پیخور اسپتالونو که اون من لیر کوششو کجا دا خپل علاجو کم خو آغا دا سرویه به اون سرکول تشدد رو پاکی وارل تکول پاکیو او علاج نو بیا اسلام آباد تلا رو ما آل تاکی یو اسپتالو چه لائن لائف پنوم باندې او ویډیو نه مانه سر پیمنٹ پیسې نه راشته خدا دې رویو کار کرده کی جمعو کتا غا جن امزا جبران رو گوتا بیا الحمدللہ دل تکیزو دا یو دوست پا دا غا بانده خواجا یونس او رگزه چه دیر کابل ڈاکٹر دی جی دا غی پخبر اسپتال کی زیر میٹ کمزا دا لس و کارو نا دا آئیس نشک مقتلو ما او صرف پا پند رو رو دو که زما دلته کې کوم دې مکمل علاج وشو او نهایت په کم رقم په کمو پیسو باندې وشو دلته کې کوم سټاف دی هغه ټول دوستانه ماحول او د وهل ستانه وږي دغه شته او په مینه محبت باندې هر یو مریض سره خبرې اترې کوي او موږ ډېر مطمئن یو نو که څوک هم داسې څوک یو علاج کوي نو ډاکټر فاجا یونس اورکزی اسپتال نشته آباد دلتا کی مراد دیشه او دغه کی عمم خپل آفس دی مین آفس دی په ډاکټر ګارن کې دی چې هلته کی عمم پریکټس اغیم کوي او ډیر قابل او بهترین انسان دی او دا هر انسان ته چې یو سړی سره پیسې وي یا غریب یا د هغوی د هغوی سره کم سے کم خرچه باندې چې کم دی هغوی دا علاج کوي او زما ورور دلته کې چې څوک هم یېنو راشي او خپل علاج وکړي زما د لسو کالو چې څومره تکلیفونه وه دا څومره تیارو کې ما وخت تېر کړو صرف په 15 ورځو کې زما ټول علاج وشو.